بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ټاپک دی کسټمایز ریبن. کسټمایز ریبن کې به موږ دا وایو چې موږ خپل ځان له یو خپل ټیب څنګه جوړو او هغې کې به موږ خپل فیچر او دا څنګه اچوو. لکه اوس فرض کړئ دا ټول ټیبونه دي، انزرټ شو، ډرا شو، دا ټول ټیبونه دي. انزرټ کې دا مختلف فیچرز دي، دا پکې اچولی شوي دي. دا موږ خپل ځان له څنګه اچوو؟ دې لپاره به موږ فایل ته لاړ شو. فایل کې به دا ټول نه لاندې آپشن دی، دې ته به لاړ شو. لاندې دا کسټمایز ریبن چې کوم دی په دې به کلیک وکړو او دلته کې دا ټول ټیبونه دي، بلاګ، انزرټ، هوم، انزرټ، ډرا، دا هوم، انزرټ، ډرا، ډیزاین، دا ټول دلته کې دي. موږ خپل ځان له یو ټیب جوړو، موږ دلته کې نیو ټیب او نیو ټیب باندې به کلیک کوو. موږ به دا رینیم کوو. رینیم به موږ کوو مای ټیب به ورکوو. دا دلته کې اوس نوی ګروپ دی، نو موږ چې دې ګروپ کې سم اچو هغه هلته کې راځي. لکه موږ لپاره خپل فیچر چې لکه کاپي دی، کاپي مو راواغستو، کټ هم راواغستو، داسې نور دوه به نور راولو او اوکې به ووهو. دا به زموږ دلته خپل جوړ شي. انزرټ نه پس مای ټیب دا جوړ شو. دلته کې نه کاپي کټ کاپي پیسټ او دغه شی نه پکې شي. څونه تاسو پکې اچولی شئ نو هغومره پکې اچولی شئ. دې نه پس موږ سره دی کویک اکسس ټول بار. کویک اکسس ټول بار موږ سره دې ځای کې وي. دې ځای کې دا ټول موږ سره وي، ټول زر راغستی شو. لکه فرض کړئ اوس موږ غواړو چې دا کوم ټکس چې کوم دی دا موږ ته ریډ کړي، لکه موږ ته دا ووایي. نو دې لپاره موږ فایل ته لاړ شو. فایل کې به دا آپشن ته به لاړ شو هماغه رنګې، او دا به کویک اکسس ټول بار ته به لاړ شو او دې کې به الټ کمانډ کو ډایرکټ. دا سپیک دی، دا موږ ایډ کو دلته کې. دا موږ سره دا نه دلته کې دا سیو دی، انډو دی، ریډیو دی او ورسره به دا سپیک هم شي. موږ کله دا اوکې کوو دا به دلته راشي، دلته کې به راشي. نه راغو فرض کړو موږ دا ټیکسټ سلیکټ کوو او موږ چې دا را سره ریډ کړي نو دا موږ ته Video provides a powerful way to help you prove your point. When you click on live video, you can paste in the embed code for the video you want to add. دا موږ ته ریډ کوو. او د دې فایده به دې ځای کې وي، لکه فرض کړئ تاسو سره یو ځای کې هارډ کاپي هم ده او سافټ کاپي هم ده. لکه د ایم ایس ورډ کې هم درسره شته او پرنټ کړی هم درسره شته دی او ته دا ګورې چې دې کې څه غلطي خو پکې نشته. نو دې ځای نه به دا پلی کړې او هغه ځای نه به یې ګورې دا موږ سره صحیح شي.